الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب حسن إسلام المرء. د دې ترجمه الباب دا مطلب دی چې د یو سړي په اسلام کې ښایست څنګه پیدا کیږي. اسلام خو د دې یو صفت ته خو په دې کې به خلوص څنګه پیدا کیږي، حسن به پکې څنګه پیدا کیږي. یو اسلام دی، ایو د هغې حسن وایا. قال مالك اخبرني زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار اخبره ان ابا سعيد بن الخدري رضي الله عنه اخبره انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اذا اسلم العبد فحسن اسلامه ويكفر الله عنه كل سيئه كان زل بها، وكان بعد ذلك القصاص الحسنه بعشر امثالها الى 700 زعف، والسيئه بمثلها الا ان يتجاوز الله عنها. دې کې مسله دا ده چې ما قبل کې باب قائم کړی دی، بابن الصلات من الایمان، او دلته کې باب دی باب حسن اسلام المرء. صلات چې دی نو دا د ایمان نه دی. نو حافظ ابن حجر یو مناسبت د دواړو په منځ کې بیان کړی دی، او ډېر بعید مناسبت ته ایته اړوجه شته نه. عینی چې کوم مناسبت بیان کړی دی نو هغه بهتر دی، هغه دا دی چې دا اول ویلې دي الصلات من الایمان، او دلته کې ویلې دي حسن اسلام المرء، باب حسن الاسلام، حسن اسلام المرء. او دا حسن بس سره راځي، دا غ صلات سره راځي چې کوم ما قبل کې ذکر شو. مانځه سره په اسلام کې حسن راځي نو بس دغه مناسبت ده. د دې ترجمه الباب مقصد څه ده؟ نوغه دا دی چې یو اسلام دی او یو حسن دی اسلام دی. اسلام انقیاد ظاهری ته وایي، نو د دې حسن به څه سره راځي؟ انقیاد باطنی سره. چې انقیاد باطنی ورسره وي نو په اسلام کې به حسن سی وایي، او بیا چې هغې سره اعمال صالحه هم وي او نیت ور سره خالص وي نو هغه ګوړه به پکې نور هم ډېره شي، نو نور به خوند خولي شي. دې نه پته ولګېده چې د نیت په وجه باندې او د اعمالو په وجه باندې ایمان کته بره کیږي، یعنی حسن سیوا کیږي او کمیږي. په اعمالو صالحو سره، په صحیح نیت سره په اسلام کې تفاوت راځي. او چونکې د ده په نیز باندې خو اسلام او ایمان دواړه مرادف دي، نو ایمان کې تفاوت راځي، نو څه ثابت شو؟ چې ایمان زو اجزا ده. نو رد یو کوي یو په چا باندې؟ په مرجئه باندې، ځکه چې هغې و اعمال هغه نه ورکوي. او دویم یې په معتزله وکړه چې د اعمالو په کمی سره به په ایمان کې کمی خو راځي، خو د ایمان نفي به نه راځي. ایمان به منفي کیږي نه، کمی به پکې راځي. او دا اشاعرو ماتوریدیو په نیز باندې خو پکې، یعنی په نفس ایمان کې خو کمی نشي راتلی، خو په هغه قوت کې به کمی راځي، هغه مونږ هم منو. اوس دې ځای کې ویلې دي قال مالک، دا تعلیق دی. ښه، دا رجال ټول تیر شوي دي. زید ابن اسلم تیر شوی دی، عطا ابن یسار هم تیر شوی دی، ابو سعید خدری هم تیر شوی دی. نو بیا خو نه وایو، خو دلته کې دا د امام مالک تعلیق د ذکر کړی دی. د هغې وجه دا ده چې د امام بخاري سما خو د امام مالک نه نه ثابته، که نه لقای نه ثابته، سما یې نه ثابته. نو خامخا داسې ده چې دا د تعلیق دلته کې بیان کړی دی، او بیا موصولا بل ځای کې نه دی بیان کړی. دلته کې دا روایت د معلق بیان کړی دی، وګوره بې سنده خبره ده. او بیا یې چې کوم دی نو بیا مونږ دا خبره کړې وه مخکې تیره شوې ده چې داسې روایات چې هغه امام بخاري معلق ذکر کړی وي، او بیا هغه بل ځای کې هم ذکر کړی وي، خو بل ځای کې بیا
موصولن ذکر کړی وی نو هغه جدا دی هغه د اصلو نه سیوا او دا تعداد چې کوم بیا په دوباره په بل ځای کې موصولن نی ذکر کړی نو داسې معلقات په بخاری کې څونه دی 59 ابل عہدہ تیر شوی وه دا خبره چې داسې تعلیقات بخاری کې 59 دی د دې وجه نه امام ابن حزم ظاهری هغه په دې باندې حکم لګولی چې دا منقطع روایت دی ځکه چې بغو موصولن نه ذکر کړی بل ځای کې خو صحیح خبره دا ده چې امام بخاری عینی ویلی دی چې امام بخاری دا د وجه د دغه نه دی د دې وجه نه ذکر کړی دی معلقه چې دا ډېر مشهور روایت دی نو د دې شهرت د وجه نه د دې سند نه دی بیان کړی او معلق ذکر کړی دی البته په فتح الباری کې او په عینی کې دا په حوالے د ابوذر هروی او د امام اسماعیلی په مستخرج کې او په سنن نسائی کې او په شعب الایمان د بیهقی کې موصولن روایت موجود دی دا عمدہ روایت د امام مالک په دې سند باندې نو امام بیهقی په شعب الایمان کې ذکر کړی دی او امام نسائی په خپل نسائی کې ذکر کړی دی او د نورو کتابونو کې هم دی او په عینی او ابن حجر هم ذکر کړی دی په حواله د ابوذر هروی موصولن نو پته ولګېده چې روایت داسې منقطع نه دی چې ګنې معلق دی او بس بیخي منقطع دی نه نه موصول موجود دی په دغه اسنادو سره بس دا خبره خلاصه شو اوس دی وایي چې ابو سعید خدری خبر ورکړی دی دله چې انه سمع رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول اذا اسلم العبد چې هر کله یو بنده مسلمان شي فحسن اسلامه او خکل اسلام راوړي او په دې اسلام کې خکل کارونه وکړي بهترین اسلام قبول کړي یکفر الله عنه کل سیئه نو الله تعالی به د دنه هر یو ګناه معاف کړي ده ته به معاف کړي او په هغې به پرده واچوي کانه زلفها هغه ګناه چې کومه د مخکې تیره کړي زلف یزلف دا تیرو القدم یقدمو ته وایي تزلیف چې کومه د مخکې تیره کړي په حالت جاهلیت کې او په حالت کفر کې کومه ګناه کړي بس هغه به ورته خدای پاک به ورته په هغې باندې پرده واچوي وکانه بعد ذلک القصاص او د دین وروستو به قصاص وي د قصاص مطلب دا چې دین وروستو بیا د ګناهونو سزا ملاویږي د هغې ګناهونو سزا خو به نه ملاویږي خو د دین وروستو اوس کلمې ووي چونکې نو دا ګناهونو سزا به ملاویږي او هغه څنګه به وي الحسنة بعشر امثالها د نیکۍ هغه خو به لس چند پورې ورکوي الی 700 ضعف د وو سو چند پورې مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة وسو چند والسيئة بمثلها او گناہ بدا غیب مثل وی یعنی جے سونے اکڑے دن وما غمر سزا بہتا ملاوی گی الا ان يتجاوز اللہ عنها سیوا دا دینا چے کچر اللہ وتا غم معاف کی دا خود دے لفظی معنی شو او حدیث ام دقشان دے سنند خو بل دی خو اوس راشه زلف څه ته وایي نو عینی ویلی دی چې دا د باب تفعیل نه هم راتلی شي او دا د باب افعال نه هم راتلی شي زلف یزلف تزلیفا او ازلف یزلف ازلافا او معنی ولا کړی دا ای اسلفها وقدمها هغه ګناه چې سړی د ځانه مخکې لیږلی وي نو هغې دپاره ازلاف ټکې هم استعمالېدی شي او تزلیف هم استعمالېدی شي نو دلته کې یو مسله ده مسله دا ده چې دا روایت کله په نسائی کې راغلی دا ګورې اهمه خبره ده
ما دا تو چې دا روایت په نسائی کې راغلی نو هلته دغه دا دی ښه هلته دا عبارت دی اذا اسلم العبد فحسن اسلامه کفر الله عنه کل سیئة کان زلفها چې کله سړی مسلمان شي او کل اسلام قبول کی نو اللہ تعالیٰ په پردہ واچی د په ټولو گناہونو باندې کان زلفها چې کم د مخ کې تیر کړی وي نو بس هغه خو خبر اخلاص شو وکتب له کل حسنۃ کان زلفها دا ټوکړه پکې ده او د ده لپاره به ولیکي هر هغه نیکی چې کومه د په جاهلیت کې کړې وي د اسلام د قبولیت نه مخکې چې کومه نیکۍ دې کړې دي کنه نو هغه هم اسې نه دي تلي ابه ول ټولې اوس حساب کی خیال شریف ته راغله کنه نو چې کله په نسائی کې دا روایت موجود دی چې د ده د جاهلیت او د حالت کفر هغه نیکۍ به هم اسې نه ځي ابه هم ول خدای اوس لیکي نو دا امام بخاری په دې تعلیق کې ذکر کولې نه دا خبره دلته خدا سي ویلي دي چې هغه تیر شوي ګناهونه به ټول معاف شي چې کومې په جاهلیت کې کړې دي او د دې نه وروسته چې اوس د اسلام په حالت کې دی کومې نیکۍ کوي نو هغه به وله یو په لس سوه یو په اووه سوه ورکوي او چې کومه ګناه لیک کوي د دې نه وروسته کوي نو هغه به وله په یو لیکي یا به ورته معاف کړي خو هغه چې کومه نیکۍ د نیکۍ کارونه هغه د په جاهلیت کې کړي دي دغه جمله ته امام بخاري کټ کړې ده ګوره دې ځای کې په نسائی کې هغه خبره موجود ده څنګه ده وکتب له کل حسنۃ کان زلفها نیکۍ به مو له ټولې حسابه یو لیکي به وله چې کله او په جاهلیت کې داسې نیکۍ کړي مونځ کړی دی نه نه خو چا سره خو به دا نیکۍ کړي چې په یو غریب به ډوډۍ خورولي او چې ته یو دغه به کړي ده څه ورته وایي غلام به آزاد کړي او د یو بیمار بیمار پرسی به کړي نور دا کافران ولې لږ د نیکۍ کارونه کوي اے کافران د نیکۍ کارونه کوي کوي که نه دا ٹرسٹونه جوړ کړي خلکو له مفت علاجونه کوي هسپتالونه یې پایږي خلک هغې له مفت علاج کوي بار وطنونو کې خو ډېر داسې هندو سړی به وي او هغه به یعنی هغه به دغه کړي ده مشرک به وي بت پرست به وي خو مفت علاج به خلکو له کوي ادا به کې ثواب کې هندو ډاکټر زما په خیال چې چا راته وایي چې مړ دی اوس نو هغه 500 روپۍ او 100 روپۍ فیس نو ښځه پرې خښې وه بیا نو هغه وله بیا راغله ورته یې وایي چې بچې نور څه نه وایمه خو خدای دې مسلمان کړه نو هغه ورته چپ ای مسلمان مې که چې بیا د نه تسوه فیس اخلم ستاسو د مسلمانانو هور شه کنه چې الاله دې کی د مسلمان ډاکټر نه خو زندق جوړ شوی دی هغه خو میډیکل ټور سره هم خبره ای چې ورته ووایه چې داسې چل دی نو هغه ورته وایي چې فلانکي میډیکل سټور نه یې واخله فلانکي نه یې واخله او بیا روڼه ماته وښایه ما مسلمان که چې بیا سره همدقه چل کوم هندو نه یم خو دغه ځای کې بازار کې هندو لوډ سپیکر والے دی دونه ایماندار هندو دی کنه ایماندار هندو دی نو داسې چل دی اوس که دا هندو خدای مسلمان کا نو دا چې خلکو سره کمی نیکۍ کړي دي کنه نو دا به حسابېږي نو د نسائی په روایت کې دا ده او امام بخاري ترې دا ټوک کاټ کړه نو دا ځکه چې د امام بخاري رائے دا ده چې دا خبره د قواعدو نه خلاف ده چې سړی دې مسلمان شي نو د ده د حالت کفر هغه نیکۍ دی کنه حساب شي دا د قواعدو نه خلاف ده هغه خو د سره په دغه کې حساب نه دی کنه هغه بې محله شوی دی هغه بې ایمانۍ حالت کې شوی دی پوه نه شوته د اسلام خدا سي دی لکه په یو ځای باندې چې مثال په طور ته سرپ واچول سرپ او اوس پې وایپر ووایه او بس هغه ګندونه ټول پاک کړي نو دا اسلام سره خو ګناهونه ځکه معاف کیږي خو هغه نیکي خو ځکه قبوله نه ده چې هغه خو داسې ده لکه په پلیت ځای کې چې ته
پے او بے دا سے نو بس آگا پے خوٹو لگی ذرا پلید چوکا نا لیکن اس مکا پلید دا ہوتا پے پاک پے او بے ہو جا نو آگا پے خو پلید چوکا گئی سارا نو دیکھو پا حالت شرک کے ہو نا گناہ ہو پا اسلام ماف شیخ آگا حالت شرک سارا خواہ نیکی نا قبلی ہاں دنیا یہ بار سارا با سفیدہ ہوتا اور کی دا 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 چونکی رائے دا نا دے وجنے دے روایت نا دا چکے کٹ کرے خو باقی محققین نا دے قائل دی چھے پا زمانہ کفر کی چھے کم اعمال شوی دی صالح اعمال نو دا اغے باندے اجر اغا مرتب کی گی چھے کل سڑے مسلمان چھے اغا خدای سے نہ بوزے دا اجر ترتب پن کی گی پہالت کفر کے نکی گی پی پہالت کفر کے او کہ مسلمان شرن محققین ادا رائے دا چاہ تیر شوی نیکے دا ٹولے قبولی دا آغا نیکو نا مراد من زودا سنی ہے زکر دیکھو من زودا سنی کئی کنا نا روجی نیسی ہے نا تواب کئی او اسے دا خیر خیر گڑی کارون ہے خلقو سرکڑی نو آغا با حسابی گی خیر خیگڑے کارون بے کڑی اگر بے حسابی کی پول بے جوڑ کڑی چالے بے علاج کڑی پا غریبانا نو بے ڈوڑے خوڑ لی ایسے دیر دا گئی دا لنگرے چلی گی کنا ای انگریزا او بس خلق رازی او بس ڈوڑے خوری مفتا دا دے وجی امام نووی پا شرع دا مسلم کی ویلی دی چھ پا دے بانے دا محققین اجماع دا چھ پا حالت کفر کی جکم اعمال صالحہ شوی دی لکا صدقات خلق لے پیسے اور کلی دی ویشلی دی پیسے او دا قشان سل رحمی کردی دا خلق سر ایسے خیر خیر گڑا کردی دا یا اے غلام ازاد کردی جاہلیت کے با خلق غلامان ازادول نو کدے مسلمان شنو دا ٹول اعمال با دا دا پا کاتا کی حساب شی آسے ذائقی گی نا او که په اسلام باندې مړوم شي نو دا به ټول ثواب د ده کاته کې ولیکلی شو چې په ورپس یعنې مرتد نه شي کله بس پاتې شو دا چې بعضې فقهاو ښه دا ویلي دي چې اعتبار ولې نشته د حالت جاهلیت او د حالت کفر او شرک د هغه اعمالو له اعتبار نشته نو هغه د دنیایي اعتبار سره یادوي لکه دنیایی اعتبار سره بنی آدم یو داسې کار کړی دی غلامې آزاد کړی دی یا داسې یو کار کړی نو دنیایی اعتبار سره هغې اهمیت نشته دنیایی اعتبار سره به کار اله معتبر حسابیږي چې مسلمان یې کله خو د فقهاو کار خو د آخرت سره نه دی کنه مطلب د خبرې دا دی ولې نه دی آخرت سره خو مطلب دا دی چې د فقهاو کار خو دا دی چې یاره ستا اعمال هغې ټیک کوي نو په حالت کفر سره خو د فقها او کار نشته کنه د دې وجې نه هغې د آخرت د باس هغه نه باس نه کوي د ثواب نه ای خو د جایز او د ناجایز او د پاک پلیت او د حرام حلال نه باس کوي او د دې څیزونو تعلق د دنیایي امورو سره دی آخرت کې به خدای ثواب ورکوي په دې اجماع ده چلې ولیکي کنه او د اسلام د راوړو نه وروسته د ده په عملنامه کې هغه حساب شي نو څه معنې خو نشته حساب به شي اللہ بس ثواب ورکی اس دے خبری چیرہ دا اعمال با ضائع کی گی نا دا حالت کفر اگا اعمال با ضائع کی گی نا دا دے دلائل وورا رومبنی خم دا باب ام دا حدیث الباب دے او دا این دا یو نا چکم بخاری کے دے چکم نسائی کے دے آگا دویم چې دی نو هغه دی صحیح بخاری کتاب الزکات او مسلم کتاب الایمان او دا حدیث مونږ غوړې ویلې دی یو پیره بل ځای کې دا د حکیم ابن حزام روایت دی دا د خدیجې رضی الله عنها د تره زوی و غالباً که د ترور زوی و هغه وویل چې یا رسول الله ارأیت اشیاء کنتو اتحنسو بها فی الجاہلیت
ما ته جی خبر را کې د هغه سیزونو چې په هغې به ما تعبد کوو، یعنی ما به د هغه عبادت په طور باندې کول په جاهلیت کې، من صدقه چې ما به صدقې ورکولې، او عتاقه، او یا به مې جدین غلامان ازادول، ومن صله رحم، او صله رحمي به مې خلکو سره کوله. فهل فيها من اجر، هغې کې به ما ته اجر ملاویږي. دا خو ما ټول په حالت شرک کې کړي دي. نبی کریم ته جواب کې وفرمایل، وی اسلمت علی ما سلفا من خیر، وفی روایت اسلمت علی ما اسلفت من خیر. دا هغې د برکته خو د ایمان راوړو. اوس د دې دا معنی دا ویما سلور معنی دلته کې بیان کړي دي شارحینو، چې اسلمت علی ما اسلفت من خیر د دې معنی څه ده. لومبنه دا معنی ده چې د هغې جاهلیت د دغې اعمالو په وجه باندې تا ته د نیکو اعمالو، یعنی د صدقې او د غلام د آزادولو او د صله رحمۍ او په خلکو باندې د خوراک د خورولو یو ملکه میلو شوې ده. ملکه دا تا ته میلو شوې ده، نو چې اوس د ایمان راوړ نو اوس به بیا په هغه ملکه باندې عمل کوې، او ما هغه شان کارونه به اوس هم کوې. هغه شی به ستا ضایع کېږي نه، ځکه اسلام چې دی نو دا د خلکو دغه ضایع کوي نه، ګورې دا صلاحیتونه او ملکات ضایع کوي نه. دا یو اهمه خبره ده ګورې، ښه چې په چا کې مثبته ملکۍ، مثبته یو خو چې په چا کې د کنزلو ملکۍ که نه هغه نه، خو چې مثبته ملکه په چا کې وي نو اسلام هغه ضایع کوي نه. عمر رضی الله عنه لکه په جاهلیت کې بهادر و که نه، نو چې اسلام یې راوړو نو بس دل چې څه اوما بادری و خدا ده چې په جاهلیت کې هغه بادری د کفر دپاره استعمالې ده، او بیا د اسلام دپاره استعمالې ده. عثمان رضی الله عنه په جاهلیت کې همدغه شان سخی و، او اسلام کې هم سخی و. خدا ده چې جاهلیت کې به هسې بل سکې استعمالې ده، او په اسلام کې به بیا د دین دپاره استعمالې ده، د الله دپاره به استعمالې ده. نو دغه شان په تا کې چې کومه ملکه پیدا شوې ده د دې صدقې د ورکولو یا د صله رحمۍ، نو چې تا اسلام قبول کړ نو هغه شی ستا نه لاړ، هغه به وزومي، خو اوس به د الله دپاره کوې. یو معنی خو ولې دا بیان کړی ده شارحینو. دویمه معنی دا ده چې هغه ضایع شوي نه دی، په اسلام کې به اوس دا خلک صفت کوي که نه، ستا صفت به کېږي چې یاره پلان کې ډېر سخي وګوره، دې مسلمان نو ام سخی و. لکه هغه د اشج هغه روایت مونږ ویلی دی که نه، اشج د عبدالقیس قبیلې، نو هغه ته پیغمبر پاک وفرمایل چې په تا کې دوه خصلته دي. یو دا ده چې ته حلیم، حلیم صبرناک، بردبار خوی غټ، او بل دا چې تا کې تلوار نشته، ترک عجلت، تلوارګن دینې په تلی کې نظر غونه نه. هغه ونه سوې وی دا جی په ما کې دغه د اسلام سره پیدا شو که نه، دا خویونه را کې د اسلام نه مخکې وو، وی نه مخکې نه را کې نو په جړا شو. وی ښه په ما کې داسې خویونه دي چې هغه په بغیر د کلمې د ویلو نه هم په ما کې د الله خوښ دی. دا بعضې کفارو کې داسې صفتونه وي که نه، او هغه فطري او هغه په کې وي سړیتوب وي که نه. مسلمان کاپیري، ایماندار هندوی که نه، دروغ نه وایي. زما یو دوست دی، نو هغه زه جده کې وم، زه جده کې څه اوسېدم خو نه، خو عمرې ته تللی وم. نو بس هغه راته ویې زموږ ځای ته راشه. نو بس سعودي کې به کار نه کوې، ګورې دا به یاد ساته، کار به نه کوې، کار کول هلته غلامي ده. هغه بس د حج عمرې ځای دی، بس حج عمرې له ځای او واپس راتخته، خپل ملک کار کوه. نو هغه جده کې یو شپې له لاړم، هغې راله ډېر ښه ځای دغه کړ. نو هغه هلک د هغې نه مخکې، د جدې نه مخکې ډنمارک کې وویل، ډنمارک د یورپ مورپ کې دغه هلته دی، زه تللی نه یم ګورې ښه ډنمارک.
ما د دنیا یو وطن نه لیدلې او اسې سوال کوم چې خدای دې رحمانی وویني خدا سوډان موډان نه ګوره. ہاں سراج امیر صاحب تو میں ڈیر ویلی تھی میں لگا کہ تبلیغ ایسا لوڑ نہیں ممیش تو مستورا تو جمعہ چوڑا ہے میں چیزیں پکے لڑ سم وہ تشکیل بینگلینڈ تک کہیں گو رہے آپ کہنا سوڈان کی بچہ کو سوڈان ہو سومالیا ہو نگا ملکہ میں کینیا کینیا او چاڑ او یوگنڈا موزمبیق او پا دے کی بسڑے سکے او ایتوپیا او بس دلو کی نمو دے مڑ کی کہ انگلینڈ ترالا تشکیل کوئے نو سلور نمو میشتو لے زمان یا سلور رو میشتو لے آسے خونو زمان بیادن تا گیر شایو دگر آگے دے مرکز دے مشرانو کیو کس تے نگر آگے نمو تا ماں ہو تا پٹو کوئے او زب چلور میاش تولا چرتا تلے شما نو ما وطا پٹو کوئے میں دل تا ما دی اخپلو تبلیغانو تا میدا ویلی دی میں زبو چلور میاش تولا ازم او تشکیل برا لگو رہی لندن تا کوئے جی لندن ہوئی نو نو اگر آتو آگا پر ریشا شو اگر آتو ایتے خیر دوی مرکز ترا شکن ہے ویسا داگا بھوکو آگا جی کندی پر ریشا ہوئی سوکو آؤ کا نا نہ دی اتلی سی کا نا دا پیسے چی ہو سر ہی ہوا نو بس آگا جی کم دے نو زب صرف یہ پیرا تھا وہ لگتا تھا لے ماں دو بے تھا ہم چکر پکر میں بس وہ دور درے بجے بیا تو تختے تھا او چې سړی عمرې لځي نو د آی غاړې دې پېنه راځي ګورې ځکه چې هغه عمره کې څه ګټلې نه مده اوبه کې بیلی ادې غړې په لړ شي نو څنګه ګناونه وکې نو عمره کې به پاک شي. خیر خو بس هغه راته ویې زه ډنمارک ته تللی وم نو هلته مې کار کوو نو زمونږ هغه دغه چې وو بوس کم نیک وو که نه وي هغه ته زما دې ملګرو دا شکایت وکړو چې دې چې د کوم د ډوډۍ ټایم وي نو چې نیمه ګھنټه وقفه وي نو هغه دې ګھنټه تېره کړي نو هغه زه خپل دفتر ته وغوښتم نو ما ته یې وی چې دا ته ولې دونه وخت تېره یې ما ورته وی چې رزه دې وخت کې زما د مونځ ټایم وي زه پکې مونځ کوم وایي چې داسې یمه چې دا زمونږ عبادت دی وایي چې ښه تا خو ته ډېر نر نه انګریز وو ښه چې ته په دې کې له خپل عبادت هم کوې ستا دپاره یو ګھنټه چوټي نو ما لیده چوټۍ ټایم سیوا کړه دا یعنې دا وقفې وی په سبا له چې هغه ټایم شو که نه وي دغه دی چې ما پسې هغه ګھنټې وکړه نو چې زه ورغلم وی ما ته وی چې ما ستا هغه عبادت په نیټ باندې سرچ کړ نو هغه چې تاسو عبادت کوئ نو تاسو ته میټ پروت دی میټ هغه ورته میټ وی که نه میټ خو لکه د کالین ټوکړه یا داسې څه ته وایي نو هغه جانې ما زیادو نو زه بیا لاړم سوپر سٹور ته نو تاله مې هغه میټ واغېست نو درازې راکړه نو مالې جانماز راکړه وی والې په دې کوه ما تندی ټکړه دا انګریز دی غیر مسلم دی ده سره دونه احساس دی چې په خپلو پیسو یې مالې میټ واغېسته جانماز وی اوس چې دلته جده کیمه که نه او شیخ راته ناستی په دفتر کې جابر الاحمد الجابر الصباح البیگاح نو هغه چې د ماسپخین ټایم شي نو یې بس ورته وایي چې سنت پکې مه کوئ بس فرض کوئ او را دانګې سنت تم نه پرېږدي دا مسلمانانو داسې نو ما ورته لکه دغه انګریز ته خدای هدایت وکړي بس خدای دې کلمه نصیب کړي هکه چې سړي کې دونه انسانیت دي که نه نو په حالت اسلام کې به دا مې ته دوه معنی وکړي دسه د حکیم ابن حزام د دغه روایت چې هغه ته پیغمبر پاک دا وفرمایل چې اسلام ته علامه اسلفته من خیر درېمه هغه معنی ده چې عام طور مونږ کوو او هغه دا ده چې اسلام ته به برکت ما اسلفته دغه خو تا نیکې کړي د هغې په برکت خو خدای توفیق درکړه چې اسلام دې قبول کړه دا خو د هغې په وجه مسلمان شوې درې شو
خو سلورم قول دا دے چې دا کوم دی ترجمة الباب کې دی او هغه دا دی چې هغه کومې نیکې تا کړي دي نو اسلمت علی ما اسلفت من خیر دا معنی ده چې تا اسلام قبول کړ نو هغه نیکې ستا ضایع نه دي تللې هغه به ټول حساب شي اوس هغه وخت کې چې تا کوم غلامان آزاد کړي دي یا دې صدقې ورکړي دي یا دې خلکو باندې ډوډۍ خورولې ده نو هغه هسې نه ده تللې چې تا اسلام قبول کړ نو هغه به ټول ستا په کاته کې حسابېږي او هغه به ستا د جنت ته اتلو سبب وي. دا یې څلورمه معنی ده او دا هم ډېره مشهوره معنی ده. شارحینو دا ټولې معنی کړې دي. دا دوه دلیل شو د دې خبرې چې په جاهلیت کې بنده کم اعمال صالحه کړي او بیا دې مسلمان شي نو هغه نیکۍ به د ده ضایع کېږي نه. یو د ابوسعید خدری دا خبره شوه چې په نسائی کې راغلې ده نو دلته کنډه مه ده ولته پوره ده. او دویم د حکیم ابن حزام دا روایت ته او دریم د عائشې رضی الله عنها روایت ته او هغه درته وایم. عائشه رضی الله عنها وایي چې ابن جدعان کان فی الجاهلیت ابن جدعان په جاهلیت کې یو سړی و کان یصل الرحمه د به صله رحمي ډېره کوله او مشرک و یطعم المسکین او په مسکینانو به خوراکونه کول غریب غریبانان مې کاته او لنګر به لګېدلې او خلک بر او دې مشرک. نو ما د رسول الله مبارک نه تپوس وکړ چې فهل ذلک نافعه دا ټولې خبرې به ده ته فایده ورکوي اخو مړ دی. پیغمبر پاک ورته وفرمایل وی لا ینفعه دا دله فایده نه ورکوي. ولې؟ وی ځکه چې انه لم یقل یوما وی دې ابن جدعان یوه ورځ هم دا نو ویلي چې رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین خدای د قیامت پر زما ګناه معاف کړي لکه چې هغه قیامت نه منه دا خو هغه اسې خلکو سره ښېګړه کوله د قیامت په بنیاد نه کوله د الله د لپاره نه کوله نو دې به دا به ده ته فایده نه ورکوي. د دې نه پته ولګېده چې که د قیامت منلې نو بیا به فایده ورکوله نو پته ولګېده چې که مسلمان شوی وي نو هغه د جاهلیت هغه خلکو باندې خوراکونه خرول به په کار راغلي. دا روایت موجود دی په مسلم کتاب الایمان باب الدلیل علی ان من مات علی الکفر لا ینفعه عمل د دې بنیاد باندې باب قائم کړی دی چې کوم سړی په کفر مړ شي نو هغه ته څه فایده اعمالو ته څه فایده نه ورکوي ایمان به بوله پکاري خامخا. اوس یو بل باس دی او هغه دا دی چې په زمانه کفر کې کوم جرائم سړي کړي وي او کوم ګناهونه کړي کوم ناروایه کړي نو په اسلام راوړو نه وروستو به هغه باندې مواخذه کیږي که نه به کیږي په هغې به گرفت کیږي که نه کیږي. نو د جمهور علماو رایه دا ده چې نه به کیږي. ښه امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعي د دې درېو واړو رایه دا ده چې په حالت کفر کې بنی آدم کم ګناهونه کړي او د اسلام قبول کړي نو د هغې ګناهونو گرفت په بیا نه کیږي بس هغه لاړ. خو ګورې په دې اتفاق دی چې د دې نه مراد هغه ګناهونه دي چې هغه د بنی آدم د ذات سره خاصي ځان پوهېږه ګوره د دې نه مراد هغه ګناهونه دي چې هغه د بنی آدم د ذات سره خاصي لکه د په حالت کفر کې اتیا پیرې شراب څکلې دي او اتو سوه پیرې د خنځیر غوښه خوړلې ده او بشماره پیرې بدکارۍ کړي دي او جناګانې کړي دا چې کله د اسلام قبول کړي نو دا به ټول روان شي. صحیح ده او که نه د خلکو نه قرض پیسې اخېستې چې دا ټولې معاف شي نو بیا دا ټول هندوان مسلمانان کېږي ګورې که په دې وته دا هر څه معاف کېږي. پردي حقوق هغه چې هغه قابل د واپس کولو وي اوس یې که چاته کنزل کړي نو هغې خو څه دغه نشي کېدی که نه او که پردی پیسې پې پوري نو د هغې به ګورې واپسي کوي. دا د احنافو د شوافیو او د امام مالک رایه ده. د امام احمد ابن حنبل یو د امام بیهقي او د ابن حزم ظاهري د دې درې واړو رایه دا ده
او زمونږ په دې رستنی دور کې د شاه نور شاه صاحب رایا هم دا ده چې دی به د کفر سره سره د دغه ګناهونو نه هم توبه وباسي چې کمې کړې دي. یوازې په خپل کفر نه توبه نه وباسي مسلمان کېدو سره، بلکې هغه ګناهونه هم یادوي چې ما د دې ګناهونو نه توبه کړه. ځکه چې د ګناه په توبه کې خدا خبره شامل ده کنه چې زه به بیا نه کوم، په تیر شوي ستومانه ما اوس مې پرېښوده، دا درې واړه خبرې به پکې شاملې. او کنه کفر یې پرېښوده او شو مسلمان، خدا ده چې په هغه ګناهونو کې بیا هم مشغول دی، نو ګوره هغه تیر شوي ګناهونه هم بیا نه معاف کېږي. چې هغه ګناهونو کې اوس هم دی مشغولی لګیا یې پکې، مبتلا یې پکې. په دې دغه پوه شو، یعنې د امام احمد، د امام بیهقي او د ابن حزم د درې واړو رایې دا ده چې څه چې کله دې د ایمان په دایره کې را داخلیږي، نو ورسره به د کفر د وخت د هغه ګناهونو نه هم توبه وباسي. تش په ایمان روړو به هغه ګناهونه نه معاف کېږي، په ایمان روړو خو به د کفر نه خلاص شي، نو ګناهونو نه خو نه خلاصېږي، هغې باندې به خو به ځان له توبه وباسي. او د دې لپاره دلیل دی، امام احمد ابن حنبل لپاره یو دلیل دی، او دلیل مضبوط دی، ګوره کمزور نه دی. امام احمد ابن حنبل ولې څه کمزور سړی دی؟ امام دی د اسلام. ابن مسعود نه روایت دی، قال رجل یا رسول الله، یو سړی وویل چې یا رسول الله، ان واخذوا بما عملنا فی الجاهلیت، مونږ چې په جاهلیت کې کوم بد اعمال کړی دي نو په هغې به مونږ رانوی شو، گرفت به کېږي. نو جواب وره، داسې ورته نه دي ویلي چې لا نه نه به شي رانوی، داسې ورته نه دي ویلي. ورته وی جواب کې ورته وفرمایل، وی من احسن فی الاسلام لم یؤاخذ بما عمل فی الجاهلیه، چې چا په اسلام کې نیکی وکړه نو هغه خو به د جاهلیت په اعمالو باندې نشي رانوی. ومن اساء فی الاسلام، او څوک چې په اسلام کې دنم بیا داخل شي او رامتوبونه کوي، نو اخذ بالاول والاخر، هغه به په هغه منو ګناهونه مرانوی شي، په هغه وروستنو به مرانوی شي. یعنې چې کومې په جاهلیت کې کړې دي نو په هغې به مرانوی شي، او د اسلام نه قبلولو نه وروستو چې کوم بیا کوي نو هغې باندې مرانوی شي. دا د ابن مسعود روایت بخاری کې موجود دی، بخاری کتاب و استتابۃ المرتدین والمعاندین وقتالهم، دا په دې کې دا حدیث موجود ده. او د دې خلاصه پښتو کې بیا ویم نه تا، یو سړی وی چې یا رسول الله، مونږ کله اسلام قبول کو نو زمونږ چې په جاهلیت کې کوم بد اعمال کړی دي، ها شرارتونه هم کړی، نو د هغې سزا ملاویږي. وی که په اسلام کې څوک سم شو، من احسن فی الاسلام، احسان او قسم شو، نو لم یو آخذ، بیا خو به نشي رانوی. ومن اساء فی الاسلام اخذ، نو هغه اخذ سره څه ویلي؟ وی بالاول والاخر، په هغه لومړني باندې هم رانوی شي، په وروستو ګناهونو باندې هم رانوی شي. دا شو څه د امام احمد دلیل شو. دارنګي بل روایت ته دام ابن حزم او دی پیش کړی دی، او دا د ابن عباس روایت دی چې ان ناس من المشرکین، د مشرکانو څخه خلقو، قتلو فاکثروا، هغوی قتلونه وکړه او ښه ډېرې وکړه په شرک کې، وزنوا فاکثروا، او زناګانې مو کړې ښه ډېرې، ثم اتوا محمدا صلی الله علیه وسلم، بیا پیغمبر پاک لراغله، فقالوا او دیوی چې ان الذي تقول وتدعو اليه لحسن، دا ته چې سوي جی او دا ته سره طرف ته دعوت ورکې، نو دا خوري رخلي خبره ده. نو ولو تخبرنا ان لما عملنا كفاره، نو کيرا کتا مون ته دا خبر راک چې دا مونږ چې اسلام قبول کو، نو دا به کفاره شي د هغه تیر شوي ګناهونو لپاره چې موږ په جاهلیت کې ښه ډېر قتلونه او بدکاری کړی. فنزل والذین لا يدعون مع الله الها اخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون، دا آیت نازل شو.
اوس استدلال سره په دې کې دلیل دلیل دا دی چې دې کې ورپسې یو خبره کړې ده والذین لا يدعون مع الله الها اخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى اساما ورپسې ويخلد فيه مهانا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا نو ابن حزم یو ګوره د عمل صالح قید پکې لګولې نو عمل صالح د قید نه مطلب دا دی چې سم شه کنه نو که سم نشه نو په تش ایمان باندې ګورې نه معاف کیږي المحلا لابن حزم کې دا استدلال موجود دی او دا حدیث خو چې مې تکم دی ابن عباس وی نو دا خو بخاری کتاب التفسیر د سوره زمر په دغه تفسیر کې دا راغلی دا خو ښه د دې دلیل د دې د دلیل خلاصه بیا ووره چې تش اسلام قبلولو سره به د جاهلیت د زمانې ګناهونه نه معاف کیږي کفر نه اسلام ته راوړی ده خو چې کومې بدکارۍ کړې دي کم قتل کړی دی کم شراب اسکلی دي کم بلک هغه به نه معاف کیږي هغه به هله کیږي چې دې سم شي او دا ګناه نه هم توبه وباسي او بیا نه کوي نو هله به معاف کیږي دا د دې د دعوی او د خلاصه شو د دلایلو جمهور د طرف نه چې دا درې امامان دي د هغې د طرف نه اوس واوره چې امام طحاوی ویلی دی په شرح مشکل الاثار کې چې د احسان نه مراد څه دی احسان ټکې مخکې تیر شو کنه لکه اذا اسلم العبد فحسن اسلامه کنه او دغه رنګي من احسن فی الاسلام دغه د دې په دلیل کې من احسن فی الاسلام ټکی راغلی دی نو د احسن فی الاسلام مطلب دا دی چې د اسلام زمانه سړی عمومي او مسلمان شي بس او اساء فی الاسلام معنا دا ده چې د اسلام زمانه عمومي او مسلمان نشي بس دا مطلب دی د احسن دا مطلب نه چې دی وسره نه کوم کوي بلکې د احسن څه مطلب دی چې کوم سړی د اسلام زمانه عمومي او مسلمان شي بس احسن فی الاسلام دی شو او چې کوم سړی د اسلام زمانه امنتا او مسلمان نشو نو دا څه دی اساء فی الاسلام دی بس دا مطلب دی امام طحاوی داسې ویلی دی امام نووی ویلی دی هغه هم چونکې شافعي مسلک دی طحاوی خو حنفی دی او امام نووی خو شافعی دی نه خو به هم د دې خبرې دلیل ګوري چې نه معاف کیږي ورسره نو هغه وایي د احسان فی الاسلام نه مراد دا دی چې دی په اخلاص سره مسلمان شوی او د اساعت نه مراد څه دی چې منافقت یې پکې احسن فی الاسلام څه معنی ده دا چې روایت کې چې من احسن فی الاسلام اخلص فی الاسلام او دلیل خو هغه حدیث د جبریل دی کنه چلته کې تپوس د اسلام کړی دی نو جواب کې ورته څه ویلی دی ان تعبد الله کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک کنه نو مراد ته اخلاص ده کنه نو د احسن فی الاسلام مطلب دا دی چې خالص اسلام قبول کی ریا پکې نه او د اساء فی الاسلام مراد منافقت ده دا د امام نووی رائے ده فتح الباری کی بلا خبر ہم کرے تھا ہم چونکہ شافی مذہب ہے وہ دا احسان نہ مراد استقامت تے او دا اساعت نہ مراد ارتداد دے احسن فی الاسلام دا مطلب دے چھ اسلام قبول کی بیا پد خپل قبولیت اسلام نے دے برقرار ہوئی بس اخوا دے خوا تختی نا او دا اساعت نہ مراد دے چھ سروز پس واپس اتختی نو چھ واپس اتختی نو آگا ترشے لڑل بے گورے پکاتا کی حسابی کی بیا او دا خبره ده مضبوطه هم ده چې د اساعت نه مراد ارتداد دی ځکه چې دا حدیث امام بخاری ذکر کړی دی کتاب استتابۃ المرتدین کې ځنه معلومیږي چې د امام بخاری میلان دی ته دی چې د اساعت نه مراد ارتداد دی خطابی ویلی دی چې د دې مؤاخذې نه چې دغه حدیث کې راغلی چې انواخذو بما عملنا فی الجاهلیت موږ به رانیوی شو
نو مؤاخذین مراد څه دی؟ سرزنش دی، اصل کې زور نه مراد، تعذیب نه دی مراد. یره جی په جاهلیت کې چې موږ کوم ګناهونه کړی دي نو په هغې به موږ ته دغه کېږي، زورونه به راغله را څوک را کوي که نه، زورونه به راته کېږي نو وینه نه به کېږي. دا سازاب نه دی مراد، دا ده ویلې. پاتې شو دا چې الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا، نو هغه الا کې استثناء منقطع ده، خبره خلاصه شو. استثناء چې کله منقطع شي نو بیا ستا استدلال ختم شو. استدلال خواله جوړیږي چې استثناء متصل ای. بس پاتې شو د جمهور دا، خو د جمهور د دې خبرې نه جواب وکړه. اوس د جمهور خپل دلیل څه دی؟ د څه خبرې دلیل؟ د دې چې کله اسلام دې قبول کړي نو اعمال صالحه به ورسره، اعمال سیئه به ورسره معاف شي که نه. نو د هغې یو دوه درې دلایل دی او ډېر مضبوط دی. ګورئ، یو خو قرآن نه دلیل دی، قل للذین کفروا ان ینتهوا یغفر لهم ما قد سلف. خوند دی وکړه، د کافرانو ته ووایه چې که چېرې تاسو د کفر نه منې شوی او د اسلام هم قبول کړه نو یغفر لهم ما قد سلف، چې څه تېر شوي دي دا ته ټول معاف. دا خو ته نه دي ویلي چې دې نه مه توبه ځان نه دانه توبه وباسه. یوه دویم د عمر ابن عاص روایت دی او هغه په مسلم کتاب ایمان کې موجود دی، مشکات کې مشته، چې عمر ابن عاص پیغمبر پاک ورته د پیغمبر پاک ته داسې لاس اوږد کړ بیعت لپاره، نو رسول الله ورته هم لاس روغت کړ. نو چې رسول الله مبارک ورته لاس روغت کړ نو دته نه خپل لاس رست کړ، یا خدای زما دې توبه. نو پیغمبر پاک ورته وفرمایل چې ما لکه یا عمرو، عمر څه چلو شه دا په تا باندې، دا ولې لاس رانه رست کړ؟ نو هغه ورته وی اشترې تو یا رسول الله، شرط لګو ما اسلام قبلولو کې شرط لګو. وی تشترې تو مازه، څه شرط لګې؟ ویجی دا شرط لګومه چې ما ته به ګناهونه معاف کړي، لکه ما خو په دې جاهلیت کې ډېر ګناهونه کړي دي. نو پیغمبر پاک ورته وفرمایل چې اما علمت یا عمرو ان الاسلام یهدم ما کان قبله، چې اسلام د خپل ځان نه مخکني سیزونه ټول هدم کوي، روانه یې. دې خو ته نه دي ویلي چې ګناهونه نه روانه یې او تش کو پروانه دی، خو ته نه دي ویلي. وان الهجرت تهدم ما کان قبلها وان الحج يهدم ما کان قبله، هجرت چرم روانیږي او حج چرم روانیږي. دا مضبوط دلیل دی کنه. او درېم د اسامه روایت دی چې اسامه په جنگ کې یو کافر مړ کړ، نو چې ده پې توره روچته کړه نو هغه ورته وی لا اله الا الله، لا اله الا الله، او دته نه بیا هم سر وو. نو بل کس راغی نو هغه رسول الله ته شکایت وکړه چې هغه کلمه ویلې وه هغه سړي، او دته نه بیا هم سر وو. نو رسول الله ده نه تپوس وکړه چې دا دې ولي، نو هغه ورته وی دا خو ما تعوذ نه ویل، زما نه ځان بچ کوو څه دا خدای. او ظاهر هم داسې وه چې هغه دومره ښه سړی و نو جنګ له ولې راته، نو ظاهره خو داسې ده چې دا هغه هم د دې دپاره ویلې وو چې د تورې نه ځان بچ کوم، خو بهرحال وی خو وی. نو ورته وی وی دغه دی وی افلا شققت عن قلبي، زړه دې ولې سیرلی وو، زړه به دې ولې سیرلی وو که نه، چې اسلام پکې شته که نه، ایمان پکې شته که نه، ولې دې داسې وکړو چې په ظاهر هغه اوس کلمه ووي نو تا ولې په پړه کې ناست وي چې دا ستا د یارې ویلې وو که د خدای د یارې؟ دې کې استدلال څه دی؟ دا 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 پوینټ دی ګوره. ښه، په دې کې څه استدلال دی؟ په دې کې استدلال دا دی چې اسامه وی چې حتی تمنی تو انی لم اکن اسلم تو قبل ذلک الیوم، زما دا ارزو زوی دون وزور لما چې زما دا ارزو پیدا شوه چې ما د دې نه مخکې اسلام نه وی روړی، چې نن مې روړی وی نو دا ګناه به ما په حالت کفر کې کړی وی، نو اسلام به مې روړی وی نو دې سره به هغه معاف شوی وه. پته ولګېدا چې اسلام قبلولو سره د حالت کفر ګناهونه ټول معاف شي، ځکه خو دا خو سره نه دی ویلې چې ما به بیا اسلام روړی وی او بیا به مې سره د دې قتل نه هم توبه ایستې وی، داسې خو نه دی ویلې. وی انی لم اکن اسلمت قبل ذلک الیوم،
یاره چې ما د دې نه مخکې اسلام نه وي قبول کړی نو خبره نو پته ولګېده چې څه دغه سره اسلام قبولولو سره ګناهونه هم روان شو. بس دا خبره خلاصه شو. اوس وکان بعد ذلک القصاص د دې نه پس به قصاص وي. قصاص خو برابرۍ راوستو ته وایي. قصاص خو برابرۍ ته وایي. نو د دې نه پس به مطلب دا وي چې بدله وي. دلته د برابرۍ نه مراد بدله ده. الحسنۃ بعشر امثالها الی سبعمئۃ ضعف. نیکی لس چند ده د اوو سو چندو پورې. په دې باندې سوال راځي چې د اوو سو باندې خو څه اکتفا نه ده، بلکې بخاری کې پخپل راغلی چې الی اضعاف کثیره، او قرآن کې راغلی والله یضاعف لمن یشاء. الله خوښه ده چاله به څونه ورکوي. بخاری کتاب الزکات کې روایت موجود ده، من تصدق بعدل تمرتن، اگر سوک چې د یو کجوری برابر ورکی صدقه یا یو کجور اړو ورکی، من کسب طیب د پاک مالنا د حلال مالنا ورکی، ولا یقبل الله الا الطیب، او الله نه قبلی مگر پاک، فان الله یتقبلها بیمینه، الله تعالی دا قبول کی په خپل ښي لاس باندې، ثم یربیها لصاحبه، او بیا د دې تربیت کوي او دا لویی دا خپل مالک لپاره چې چا دا صدقه ورکړې ده، کما یربی احدکم فلوه، لکه پتا شو کې یو سړی خپل فلو دا غ تربیت کوي. فلو پیژنې دا اس په بچی ته وای ښه، او دا اس په بچی ته پښتو کې څه وایي؟ بیاڼ. دا اوخ بچی ته جونګې وایي، او دا میخ هغې ته څه وایي؟ کټی. کټا کټی در پسې جاړي، او موږ له به اوس څوک د پټي نه روړی پنډو نه، او کسه دا دغه پسې عملی کاکا مړو نه هغې پسې جړا کول، ساندو کې دا وي ستاینې کول. د اوخ بچی ته جونګې وي، د اسپی بچی ته بیاڼ وي، او د خرز وي ته کوچی ہوتا ہوئی، او دا چر کے بچی تا او دا چیلے بچی تا سوئی وائے دا چیلے بچی چکل دیر وڑو کی نو پسکوری ہوتا ہوئی، او چلک بیا لویشی نو بیا ہوتا چیلو کی ہوئی. دا اس پہ بچی خصوصا ځکه یاد کړی دی چې دا اس پہ بچی ډېر قیمتي، پسکورې خو په 2-3 زره روپۍ کېږي، دا اس پہ بچی اوس په 40 زره نه کېږي. ډېر قیمتي شی دی اصل کې، او د دې لپاره خو بیا هغه ډېر قیمتي وو ځکه جنگونو کې خدا په کار، نو دی خصوصا ځکه یاد کړی. حتی تکون مثل الجبل، تر دې چې دا د غر برابر شي، دا د کجور یو دانه نو دا خو د اوو سو چندو په نن دا خو په وو ایر به چند پسې وایي، لکه چې د کجورې دانه سو نه یو یو کجوره سو نه او غر سو نه، دا خو په عرب هاو چند تبلیغانو خبره غوټه کیږي و 49 کروڑ. و سیئت بمثلها، او گناه په یو چند، الا ان يتجاوز الله عنها، الا دا چې الله تعالی وتا هغه معاف کی، خدای دې مونږ ته اسې به سم معاف کی، اسې به سې چې راته معاف کی. بس ځکه چې که په دې راته معاف کی چې ان الحسنات یذهبن السیئات، نو زمونږ حسنات د دې قبیل دي چې په هغې د ګناهونه معاف شي. یعنی کومې نیکۍ چې کوو نو هغه د دې قابل دي چې په هغې زمونږ ګناهونه معاف شي، او که په توبه معاف کیږي نو توبه مونږ کله وباسلې ده. او بس ویم چې هسې بې سیرا ته مم کیږي، بس یو خبره داسې چې ته راشي. هغه حدیث کې راغلی چې خدای پاک تپوس به وکړي که نه، چې
دے سڑی وی سکڑی دے نا فرشتے بو تو وی چھے دا اس کار نکڑی یو نیکیم نشتا سیوا دا دے نا چھے دے خو یو تاجر ہو نو چھے خلقو سر بے کلمہ ملوا نو آغا خپلو کارندگانو یا آغا چھے سوکی ہوگا نا آغا سیل مینانا یا سا نا غیت بے وی چھے زما پچا قرضی نو چھے کم مالدار سڑی کنا نو آغا تا وی چھے سا خیر دے لاس دے ازاد چھے بیا برا کے خیر دے چھے اوشی بیا برا کے چھے کم مالداری خوا او چھے کم خواری نو آغا تا وی ازا پرے دے بس ماف مرا کو نور دن ایک این نکڑے خدا یو کار کڑے چھے کم سڑے خوارو نو بس آغا تا وی پاس پرے دا مرا کو ازا بس تا قرض بتا تا پرے دا ماف چھو نو اللہ با اوئی چھے دا خو لکا دے زمانہ سیوا ہو لے سخی دے سا چھے دے دے خلقو تخبر قرض معاف کئی جنت تے بو گئے بس مام دے تخبر قرضو نا پرے خواد سا نو چھے دغرا دغرا شان نا تخبر قرضو نا پرے دے نو بس وبہی قال حدثنا اسحاق بن منصور ابن بحرام دا ٹکے دی بحرام ام میلے دے بحرام ام میلے دے مشہور بحرام دے نیشاپوری دے پا مر زی کے پیدا شو او پا نیشاپور کے لوے شوے دے دا تلمیز دے دا امام احمد ابن حنبل دا اسحاق ابن راہوے دا سفیان ابن عیینہ دا ابو داود تیالسی دا یحیی ابن سعید قطوان د دې شاګرد ته هاو د خطیب بغدادي استاد د امام بخاری استاد دی د ترمذی استاد دی د نسائی استاد دی د ابن ماجه استاد دی سیوا د ابو داود نه دی باقی شپږ واړو ان پنځو واړو استاد دی او 251 کې وفات دی دا ورپسې حدیث یادوم دا چکم ابتدا کی تیر شنو دا خود امام مالک تعلیق دے اگر خونا دا روایت تا مرفوع روایت بیا اور پسی عبد الرزاق دے عبد الرزاق چی دے نو دا اگر سڑے دے چی چا مصنف دا عبد الرزاق لکلے گئے خواہ مشہور کتاب دے مصنف دا عبد الرزاق دا دو مصنفات دیر مشہور دے یو مصنف ابن ابی شیبہ او یو مصنف دا عبد الرزاق عبد الرزاق ابن حمام ابن نافع صنعانی یمانی 126 کے پیدا شوئے دے دے دا اسرائیل ابن یونس شاگرد دے دا سور ابن یزید شاگرد دے دا سفیان سوری شاگرد دے دا سفیان ابن عیینہ شاگرد دے دا عبداللہ ابن مبارک دا اوزاعی دا امام مالک دا فضیل ابن عیاز او دا معمر ابن راشد او بیا دا امام احمد ابن حنبل استاذ دے دا اسحاق ابن راہوے استاذ دے او دا علی ابن المدینی استاذ دے دا وکیع ابن جراح استاذ دے او معمر ابن راشد دا استاذو خود دا بارک ادا ویلیو و اما ابن حمام فانه ان عاش فخلیق ان تضرب الیہ اکباد الابل زما دا شاگرد ابن حمام چ دے کدے جم دے پاتش نو دے دے خبر لائق دے چ دے اوخانو انی دے او علی شی دے طرف تا پا سفر بانے اکباد دا کبیت جمع دا اوخ بانے چ بندہ ناس دے دا اخبی دا سی دا سی کئی کنا نو دے سر اوخ دا انی لگی نو دے سر دے منڈا ہوئی دا سی قسم روایت دے امام مالک بارا کے مراغل ہے اخو حدیث رسول دے نو میں نے دے غشتہ دے امام مالک خو مدینہ کے بھائی اسڑے پیدا کی گی او خلق با او خانو مانی راروانی او غطر افتبا رازی او دا اغن الوی عالم با نمومی نو دا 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 بارا کے ام دا قول دا معمر ابن راشد دا نقل دے خود کے او مسئلہ وا 211 کے دے وفات تے او مصنف دا عبدالرزاق پر ډیر او جلدونو کې اوس چاپ شوی دی تحقیق سره او د کې دا مسئله ده چې د باندې د شیعتوب الزام دی
خدا آغا وقت شیعگان گوری بل شان نو دا اوس بل شان نی دا آغا وقت شیعنا مطلب دا ہو جی دا دی اہل بیت و سر محبت دیرو بس نخل کو باغا صلی تم شیعہ وی او دا شیعہ توب دیر دا اعتدالو موجود شیعہ توب خو کفر دے برا کریں گے بیا اور پسید عن قال اخبرنا معمر معمر ابن راشد دے تیر شو دے مکی عن حمام دا حمام چ دے نو دا حمام ابن منبہ دے خا حمام ابن منبہ دا باب تفعیل پہ اسم فاعل سرے دا نو منبہ دے ابن کامل ابن سیج الیمانی دا دو دری رون دی دا دو دری رون یو وہب ابن منبہ یو معقل ابن منبہ یو غیلان ابن منبہ او دا حمام ابن منبہ دے دے دا عبداللہ ابن زبیر شاگرد دے دے ابن عباس رضی اللہ عنہ شاگرد دے دے ابن عمر شاگرد دے دا معاویہ رضی اللہ عنہ شاگرد دے او سب سے بڑھ کر دا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پا اجل تلامذہ کے دے او بیا د خپل رور وهب ابن منبه استاد دی او د خپل رواره یعنی عقیل ابن معقل ابن منبه داغه استاد دی او د معمر استاد دی عظیم شان سړی ده او ټول د بارک ویلی چې ثقتون د اصل کې مدینہ منورہ کے دا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سرا ناس تکڑے ہو داغ مجالست اختیار کرے ہو او پا اگے کے دا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نا حدیث لکھ لی دی دا کائنات دا ٹول نڑوم بے دا حدیث و مجموعہ دا ددا دا دین مکھ کے عمر ابن عاص ام روایات لکھ لی دی وہ موجود نہ دی او په دنیا کې رومبنی کتاب چې لیکلی شوی د حدیث نه غوړې ده د اسنه چې ته بخاری شریف ته یا بل نه یا بل نه جامع کتاب خود ټول د مخ کې امام مالک لیکره ده خود د دا کتاب چې ده نو دا غوړې تابعی ده او دا به روایت نقل کړي اگر چې ډیر کم دی ایک لب نقل کړي یعنی پاتې شوی موجود لګ دی دا مشہور دے صحیفہ دا حمام ابن منبہ عن ابی ہریرہ باندے تر ڈیر مدے پورے دا لگا نو دا کتاب بیا پدے ہندوستان کے اوسڑے ہو او دا اغنم دے ڈاکٹر حمید اللہ او غدغه کا پیجندہ تاسو ڈاکٹر محمود احمد غازی دے انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کے دے کے پروفیسر ہو سوق کی وزیر ہوں دا مشرف دور کے زمان پر خیال چی وزیر ہو بیا ملیشیا کے پر یونیورسٹی کے پروفیسر ہو نو دا ڈاکٹر حمید اللہ دا استاد او دے او اصل کے دا حیدرآباد دا انڈیا حیدرآباد
او تلیو فرانس تا او په فرانس کې په پیرس کې د قیام اردو فارسی عربی انگریزی روسی فرانسیسی سپینش دا ټول ژبې ولې سمې داسې ورتلې لکه موږ چې پښتو راځي او درې پی ایچ ڈی کړې وې قابله کپره وه نو هغه بیا د دې یو مخطوطه پیدا کړې ده د ګوتو لیکلې ده هغه وخت او هغه هغې نه بیا ځان له فوټو ایسته دی او هغې باندې بیا خپل تحقیق کړی دی هغې بیا چاپ کړی ده او د هغې نوم دی صحیفة حمام ابن منبه بتحقیق حمیدالله د حمیدالله په تحقیق اردو کې ترجمه هم شوی ده صحیفه د حمام ابن منبه د چاپ کړی ده په 1953 کې اوس خو بیا بیا چاپ کیږي کنه خو امید المانې په 1953 کې هغه د چاپ کړی ده او قابله کپره وه ده دغه لیکلي دي د ډاکټر محمود احمد غازی چې د ډاکټر حمیدالله په لاس باندې دومره خلک مسلمانان شوي دي انګریزان دا ناشنا خبره ده دومره انګریزان د هغه په لاس باندې مسلمانان شوي دي چې که موږ هغه مسلمانان شوي کسان د ده په دې جون تقسیم کو نو دوه انګریزان فی یوم رسی یومیه دوه کسه رسی اوسطن نو دا وګوره دا به څومره کسان وي ضیاء الحق روستی وو هغه یا روستی وو یا نه خو د هغه په وخت کې په 82 83 خوا شاید هغه وختونو کې دی راغلی وو هغه ولې دعوت ورکړی وو په دې بولپور کې یو یونیورسٹی ده جامع عباسیه بولپور او دا حکومتونه د مولیانو ته وایي چې دا مدرسې په سرکاري تحویل کې اخلو نو دا مدرسه وه دوی په سرکاري تحویل کې واخیسته بس مدرسه ختمه شوه ا یونیورسٹی ده اوس نو تاسو د علامه اقبال خبره زو ته ساتئ چې بس دا مولیان په خپلو پوزو پرېږدی بس په آرام اگر چې مولیان اوس په پوزو نه ناست خو او بس دی پرېږدی په آرام نو هغه دی خیر روستی وو نو دلته یې لیکچر ورکولې په دغه کې بولپور یونیورسٹی کې نو په دوه هفته کې 12 لیکچر ورکړی وې یو خو به چوټي وه نو هغه لیکچرو کې چې دی نو قرآن په موضوع باندې په حدیث باندې په سیرت باندې تاریخ باندې مختلفو موضوعاتو باندې لیکچر ورکړی 12 لیکچر او هغه لیکچرې ټولې په کیسټو کې ریکارډ شوې په هغه وخت کې بیا د هغې نه لیکل شوي دي او هغه کتابی شکل کې هغه لیکچر اوس موجود دی د خطبات بولپور په نوم باندې ولې چې ته وګوره ویله خطبات بولپور ملاویږي او هغه ډاکټر حمیدالله ډېره زمانه وشوه مولی مولانا ګورمان صاحب سره سبق وینو هغه پکې دا خبر وکړه چې ډاکټر حمیدالله په خطبات بولپور کې په یو خبره کې سنگینه غلطي کړې نو ما خطبات بولپور د مولانا ګورمان صاحب د دغې خبرې د وجې نه واغېسته ما ته پته نه وه ما خدای نه پېژنده د دې خو ډېره زمانه وشوه 40 کاله سیوا وشوه نو دا خو ما د هغه د وجې نه واغېسته چې هغه یاد کړو ما دې بیا کتاب وکتو هغې کې دا خبره وه چې د دنه یو سړي دا تپوس کړی
هغه لیکچر یې چې کوم وخت یې ورکړی دی کنه، نو بیا ورپسې سوال جواب نو بس سوال جواب کې ته یو کس دا تپوس کړی دی چې حدیث قدسی کله د الله خبره ده نو دا د قرآن حصه ولې نه ده؟ چې کله پیغمبر وویل چې قال الله، نو چې د الله خبره شو نو پکار ده چې دا قرآن کې وي کنه. بیا نو ده ته په جواب کې یو داسې خبره کړې ده چې په دوه پیسې د اغشتو نه، او د دې نه معلومیږي چې مولا مولای. نو ده ته په جواب کې ویلي دي وی دا د قرآن حصه ځکه نه ده چې پیغمبر نه مناسب نه سمجھا، پیغمبر ته مناسب نه ښکارېده چې دا دې په قرآن کې داخل کړم، ځکه چې دې سره به بیا د قرآن حجم سوا شی و، بیا به دا قرآن ډېر زیات و چې دا ټول حدیث قدسی په کې داخل کړي کنه، نو بیا به دا قرآن ډېر زیات و خلکو ته په یادولو کې ګرانو. یا خدای زما دې په توبو توبه. نو ولې دا د پیغمبر ذاتی اختیار و چې دا قرآن او دا قرآن نه؟ بس اوزا خیر، بہرحال سڑے تکڑا سڑے غلطی خو کی دار چانا منگ کے جکم مصیبت تے ملیانو کے جکم مصیبت تے نوگا دائے جستا دا فرقی سڑی ہو غلطی ہو کہ نائی لخلق تاویلات کو رہے او جدہ بلی فرقی نو داگا داگا ہائلائٹ کئی بیا او گرو بھی بریلی دا سی ویلی نو بریلی ملا دے خدا دا چی داگا پہلم کے کچاشا کو کنو ناروا بکئی ایسے علام رسول سیدی سے سرد دی چاگا بعض زیونوں کے ٹیر دقا کرے علمی خبر نا کوما علمی نا اگا علمی خواہ اگا پا دلائلو کئی نا نا اگا تعصب والا کارے کرے دے بعض اوقات لکا دا تفسیر دی تبیان القرآن پا نمانے نو باغی کہ دا ما کان محمد و نبا خدم رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین پا زیل کے دا 1974 دا دا اگر ٹول قصہ ذکر کرے دا قادیانان غیر مسلم اقلیت کولا نو باغی کہ دا یوسف بن نوری سے با او یا جی دنو دا مولانا عبدالحق سے با یا دی اڈو نم نا دے گشتے چگنی دیم با اگر ٹول کریڈٹ شاہ احمد نورانی تور کرے دا مدا جی سڑے لگ دے اعتدال نہ کار رکھ لی گیا نا نہ لگا یوسف بن نوری سے پسنگ نظر انداز کئی او مفتی محمود سے پسنگ نظر انداز کئی قربانی خود ہی کرے دا نہ دا منگ نہ ہوئے شاہ منورانی نہ دا کرے خو لگا دا سے نہ دا پکار کرنا جی سڑے دے ٹھوڑ کرے دے ٹیو کس لور کے یا دا سی جی دینو نور دے بخاری پا دے شرع و مسلم کے ام دا سی زے پہ ٹکونا کڑی دی پہ سلیم اللہ خان صاحب پہ دقی صاحب پہ دیئے ٹکونا کڑی خو علمی اعتبار سے رکھو آگا کو رہے بلکل خبری دکانی کی رکھی دی علمی اعتبار سے نو تعصب نہ دے پکار چھے سڑے دخبر فرقی اگا سڑے اسمان تورا سی ہو دبلی اگا دے تحت سرا تورا سی پہلی حدیثو کی عظیم الشان سڑے تیر شوئے دے نواب صدیق حسن خان چې مونږ دغه سپلې ته نه رسو نواب صدیق حسن خان او زبردست مولا غیر مقلد او هغه ځان له خبره ده اوسې په مولا ته بیا دو حمام ابن منبه چې ده نو دې په 131 کې بیا وفات شوی ده. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا احسن احدكم اسلامه جهر کله پتا سو کې اوسړي بهترین اسلام قبول کی فكل حسنه يعملها تكتب له بعشر امثالها الى 700 ضعف نو هر نیکی به دل سو چند تر وو سو چند پورې قبليږي لیکي لیکي او كل سيئه يعملها تكتب له بمثلها او هر بدی به یو چن لیکلی شی بس مطلب خدا او وقت نه یو مطلب دی امام مالک داغه تعلیق او دا مطلب یو دی صرف دا غروا تو کې پټه خبر او مباحث تیر شو. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت اللهم صل على محمد.